Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology. Class 11 Biology da topic पे मुंगा कभी हो chapter number 10 ने topic ते the translocation of organic solutes. Organic solutes इशारा के carbohydrate ता translocation मतलब दारे transport चिकला दगा glucose वगैरह ता पदे बुटु के पाणु के तैयार शी نو دا د پاڼو نه بیا چیرته ځي او موږ له چې دی په کومه طریقه باندې راکوي نو دا دی ترانسلوکیشن اف ارګینیک سولوټ. اوله خبره څه ده چې په بوټي کې د ټول نه اهمه حصہ چې دا هغه دی لیوز ځکه اهمه ده چې دې ته موږ فوټوسنتھیټک ماشین وایو. دا داسې یو ایریا ده چې په دې کې فوټوسنتھیسس کیږي. فوټوسنتھیسس د وجې نه موږ له دوه اهم څیزونه راکوي چې هغه زموږ د ژوند لپاره اهم دي. که هغه څیزونه نه وي نو د انسان یا نور ارګانیزم چې دی هغه ژوندي نه پاتې کیږي. هغه دوه څیزونو کې اولنی څیز دا دی چې هغه خوراک دی او دویمې څیز دا دی چې هغه اکسیجن دی. چې اکسیجن نه وي نو تاسو ته پته ده چې یو ارګانیزم چې دی هغه بیا ژوندی نه پاتې کیږي. نو ځکه وایي لیوز چې دي دا فوټوسنتھیټک ماشینري ده او سورس اف اسیمیلیټس مطلب دا داسې ارګنز دي دا لیوز چې په دا یو سورس دی د چې د اسیمیلیټس مطلب څه دی چې په دې کې زموږ سره شوګر چې دی هغه تیاریږي ګلوکوز چې دی هغه تیاریږي دا اسیمیلیټس چې دی موږ دغه because it produces sugar assimilates مونږ لیوز ته photosynthetic machinery وي مونږ د assimilates وي ولې وته مونږ وي ځکه چې دا شوګر چې دی هغه پیدا کوي. ټیک شو نو کله چې دا شوګر زموږ سره پیدا کیږي شوګر دلته کې مونږ اشاره کوو کاربوهایډریټ ته. څه ده کاربوهایډریټ ته مونږ اشاره کوو دا مونږ له کاربوهایډریټ راکوي. خو چې دا څنګه د کاربوهایډریټس دا پروډوس کیږي نو دا بیا بل سیستم بدلیږي چې هغه ته مونږ وایو ګلوکوز او سکروز. سکروز زموږ سره د څه نه جوړ دی سکروز زموږ سره په دې کې یو مالیکیول چې د ګلوکوز دی او بل مالیکیول په دې کې د فرکټوز دی. ټیک شو نو چې څنګه دا شوګر تیار شي نو دا به ډایرکټ څه ته بدل شي دا به سکروز ته بدل شي او چې کله هم سکروز ته بدل شو نو زموږ سره چې کم بوټی دی او په بوټي کې کم لیوز دي په دې خبره باندې ځان پوه کړئ کم لیوز دي زموږ سره. ټیک شو اوس دا لیوز چې دي دا موږ سورس اف اسیمیلیټس وي دا خوراک تیارې فوټوسنتھیسس کیږي شوګر تیار کو سکروز ته بدل شو نو دا سکروز به بیا د دې پاڼو نه چې دی راوځي. نو اوس په دې کې دا خبره ده چې کله دا سکروز د دې پاڼو نه راوځي نو دا به چیرته ځي دا به ځي سټیم ته تنې ته برډز غوټو ته فروټس میوو ته سیډز کم چې زموږ سره په میوو کې دننه کم سیډز دي تخم چې دی ورته مونږ ویلی شو. روټس آر د روټس زیرو ته به ځي آر انډرګراوند سټیم او یا به انډرګراوند سټیم ته ځي ځکه چې انډرګراوند سټیم چې زموږ سره کم یو دي د هغې ځان یې لیوزي پاکې زموږ سره پوټیټو شو پاکې زموږ سره جینجر شو نو دغه سکروز به زموږ سره سټیم ته برډز ته فروټس سیډز روټس انډرګراوند سټیم وغیره دې ته به لاړ شي. دا سورس اف اسیمیلیټس دي څوک لیوز دا چا له خوراک ورکوي دا دې څیزونه خوراک ورکوي. اوس زموږ سره سینګ اف اسیمیلیټس د لیوز نه چې کوم خوراک راووت دا سورس اف اسیمیلیټ دی خو دا چې چاته ځي نو هغې ته سینک اف اسیمیلیټس وایي. ټیک شو سینک تاسو په سینک اصل کې موږ ډوبېدې ته وایو مطلب دلته کې دا دی چې دا خوراک چې دی په دوی کې ورک شي دوی استعمال کړي نو زده که دې ته سینک اف اسیمیلیټس چې دی هغه ته ویل کېږي. نو سینک اف اسیمیلیټس څوک دي برډز تخمونه میوې زیرې او انډرګراوند سټیم. نو چې کله دوی ته راشي دوی څه شي جوړوي یوټیلایز دوی استعمال کړي اور سټور شوګر یا یې چې دی سټور کړي. یوټیلایز مطلب دا دی چې نه ورسره انرژي ضرورت وي ورته استعمالي او سټور شوګر چې کله دوی د ضرورت نه وي نو دا بیا څه کوي بیا سټور کوي. نو ډیفینیشن موږ داسې کولی شو چې ټرانسپورټ اف ارګینیک سولوټس یعنې ارګینیک سولوټس زموږ سره چې کوم ګلوکوز دي شوګر دي د هغې چې کوم ټرانسپورټ دی فرام سورس اف اسیمیلیټس چې دا پاڼو نه ټرانسپورټ شي ټو سینګ اف اسیمیلیټس زموږ سره روټس او د هغې نه علاوه سټیم انډرګراوند سټیم وغیره دې ته لاړ شي نو دې ته مونږ څه وایو ټرانسلوکیشن اف ارګینیک سولوټس. امید کوم چې تاسو پوه شئ. په دې کې دوه څیزونه اهم دي سورس اف اسیمیلیټس او څوک دي لیوز دي. سینک اف اسیمیلیټس هغه ډېر دي برډ سیډز فروټس روټس انډرګراوند سټیم که فرض کړه تاسو ته راشي وایي وخت مونږ ته پوه شو چې سورس اف اسیمیلیټس او سینک اف اسیمیلیټس په دې دواړو کې فرق څه دی نو پکار دا ده چې په دې څیزونو باندې بیا تاسو پوه وئ او دای ډیفینیشن دی. نو دا ټاپک چې دی شارټ کوېشن لپاره چې دی اهم دی ویې ګورئ سکرین شاټ یې ځان ووایئ که په دې کې څه کنفیوژن وي ما ته په کمنټ کې ووایئ انشاءالله ملاو شو بل لیکچر سره. تھینک یو ډېر